Sicuro. Dai să mă acord de că... Elina? Ole, Rian? Ole. Happy, Elisa? Enjoying it, village? Yes. Hey, in which class you are now? Grade 1. And Rian? Rian? چکل های اسکول تلار شی سار کی بیا تا خفای؟ جاری پسی؟ مونگ سر ازی؟ ولی؟ خواه دا پا کم کلاس کی؟ پا یاو کم رف اشه لان شی بابا پلی گروپ کی؟ اگی نا پلی گروپ کی؟ ننگیال زی؟ پلی گروپ کی؟ خواه گوڈ ننګیال خو ګډ بوی دی که نه. او داسې شاته څه شي بوټی دی دا چې په کې لیټل لیټل دي؟ اورنج دي که نه؟ دا هم نارنج دي. څنګه چې دا ټول نارنج دي.